Bismillahir Rahmanir Rahim. Biology, Class 9th, Chapter 8 and Lecture Number 10. Students, today topic is proteins. In a previous lecture, kitasta khabar start shewa the components of human food. Aga ki yo component tausta carbohydrates pa detail bandi shew. Next component zamusara de protein. Protein chide zamusara it is a Greek word. Yo Greek word de sahi matlab ise de matlab ide primary ya matlab ide of first ranking. Sahi ya of first importance. Of first importance. Sahi. No protein zamusara Greek word de matlab ide primary ya first ranking of first importance. Proteins chide zamusara these are the abundant, first abundant organic molecule of cell or body. Sahi, the cell ya the body the sabutuna first abundant molecules to the organic molecules aga sidi aga zamusara proteins di was proteins ishe de proteins zamusara these are the polymers of monomers. Sahi, proteins chidi da zamusara polymers di the sishi the monomers ya taswele she proteins these are the macro molecules macromolecules of micromolecules. Sahi macromolecules di the micromolecule ya taswele she zamusara these are the polymers of monomers the polymers di the monomers ya these are the large units sahi of small units. Sahi the polymers matlab se de polymers matlab de zamusara large units aw monomers matlab se de monomers matlab de zamusara small units. Sahi no matlab da khabari se de matlab da khabari da de zamusara monomers ra won shi da zamusara se jodai polymers jodai was pa micromolecules ra won shi da zamusara macromolecules jodai small units zamusara combine shi da se jodai large units jodai was da proteins shi da sa kam sees polymers di sahi polymers udalte zamun sara sho polymer zamun sara sho protein sa sho protein homani mari se she de mano mari zamun sara de moni mari zamun sara de amino acids sahi no ta suvele she zamun sara proteins are the polymers of monomers sahi call ya such that sahi ya that is amino acid ya proteins are the macromolecules composed of small units sahi composed called amino acids proteins zamusara macromolecules the large molecules the small units monomers na jod di age ta sunum wai age ta wai amino acids sahi aw da amino acids chidi they are in turn composed of carbon the monomers the sene jod di monomers zamusara jod di the carbon hydrogen oxygen nitrogen sahi aw da sulfur che de da ma pa red color bandi likale da di khabari matlab da de and sometimes dalti me oli ko sara sometimes sulfur sahi da par protein ke bas sulfur nahi sulfur che de da sirf bazi proteins ki no amino acid composed di pas bandi pa carbon hydrogen oxygen nitrogen and sometime sulfur clear shwa was de ho gore zamusara amino acids che de they combine together they combine together and they form proteins they ho gore for example amino acid plus amino acid plus amino acid this is ziyat amino acids ya de tata suwele she monomers ya orta tata suwele she small units sahi da zamun sir rawan shi da zamun sir se jod ki zamun sir jod ki polymers sahi ya macromolecules ya large subunits jod ki age ta sunumai age ta wai proteins clear shu da khabara wa zamun sir de yo amino acid aw da bal amino acid pa mans ki che combine jodi ki age ta sunumai age ta wai peptide bond sort wai peptide bond clear shu da khabara wa zamun sir da amino acid si she de no amino acid che de zamun sir it is composed of four groups de zamun sir pa four groups bandi de sahi consistory pa ge ke zamun sir de amino group bal zamun sir de carboxyl group bal zamun sir de alkyl group aw bal zamun sir de hydrogen atom clear shwa amino group zamun sara de NH2 carboxyl group zamun sara de COOH alkyl group zamun sara de R sahi aw hydrogen zamun sara H sahi da was da four groups si de da zamun sara yow carbon da attach aga carbon ta num wai alpha carbon ya ortawai chiral carbon
صحیح او یو ورته وای سنټرل کاربن صحیح درې نمونه دي الفا کاربن کایرل کاربن اینڈ سنټرل کاربن دا زمو سره امینو گروپ شو دا کاربوکسایل گروپ شو صحیح دا زمو سره الکایل گروپ شو دا زمو سره هایډروجن دا سلور وانه چی دا یو سنټرل کاربن ته اٹیچ اغه ته وای الفا کاربن کاربل کایرل کاربن یو ورته وای سنټرل کاربن کلیئر شو دا خبره و زمو سره په دې امینو اسیډز کې سلور گروپس دي خو په دې کې زمو سره NH2 صحیح مطلب زمو سره امینو گروپ دغه شانتی کاربوکسایل گروپ او هایډروجن گروپ چې دی صحیح هایډروجن اټم دیز آر کانسټنٹ گروپس دا زمو سره کانسټنٹ دي مطلب دے ڈو ناٹ چینج دا زمو سره چینج کیږي نو صحیح خو دا الکائل گروپ چې دی دا زمو سره ویریبل گروپ دی مطلب دا دے دی زمو سره څه کیږي دی زمو سره چینج کیږي نو ڈیو ٹو دس الکائل گروپ صحیح امینو ایسڈز آر اپ 20 ٹائپس امینو ایسڈ په سو قسمه دي په 20 ٹائپس دي د امینو ایسڈ ایم سی کیوز لپاره به دا خبره یاد ساتئ چې زمون سره امینو ایسڈ په دا دي 20 ٹائپس دي او دا د سده وجنه دي دا زمون سره د دي آر گروپ ته وجنه دي وس ګورئ ک فار ایگزامپل زمون سره آر سو آر فار ایگزامپل زمون سره ایچ او صحیح دی امینو ایسڈ سټرکچر ته وګورئ ک فار ایگزامپل آر زمون سره سو ایچ او ایچ صحیح ده نو د امینو ایسیډ ته اوس د هر یو امینو ایسیډ 20 امینو ایسیډ دی د هر یو امینو ایسیډ ځانه جدا جدا نوم دی که فار ایگزامپل آر ایچ او نو د دې امینو ایسیډ به بیا څه نوم وي دې امینو ایسیډ ته به بیا نوم وایي ګلایسین اوس که فار ایگزامپل د دې آر په ځای باندې زموږ سره سو د آر په ځای باندې زموږ سره وو سی ایچ تھری صحیح ده نو د دې امینو ایسیډ به بیا څه نوم وي د دې امینو ایسیډ به بیا نوم وي الینین څه به نوم وي الینین کلیئر شو دا خبره دلته ما تاسو ته لیکلې دی خو وګورئ که فار ایگزامپل آر ایچ او نو امینو ایسیڈ به بیا کمی وی گلائسین که فار ایگزامپل آر سی ایچ تھری امینو ایسیڈ به بیا سی زمون سره الینین کلیئر شو و زمون سره دا پروٹینز چې دی د دې سورسز څه دي سورسز اف پروټینز نو دوه قسمه سورسز دی یو زمون سره دی پلانټ سورسز بل زمون سره دی انیمل سورسز پلانټ سورسز کې زمون سره راتلی شي بینز دغه شانتي پلسز سیریلز ډرای فروټس ویجیټیبلز اټسټرا دیز آر د ویریس سورسز اف پروټینز اینڈ پلانټس انیمل سورسز انکلوډز چیز ملک فش مٹن بیف اټسټرا صحیح دا زمون سره څه دی دا زمون سره انیمل سورسز دی وس دا پروٹین څنګه یوز کیږي نو دی خو ګورئ فار ایگزامپل فوډ چې دی دا مونږ سکو فوډ فار ایگزامپل مونږ وخوړو نو په دې فوډس کې زموږ سره څه دي په دې فوډس کې زموږ سره پروټینز دي په دې کې زموږ سره کاربوهایډریټس دي کې زموږ سره لیپیډس دي اټسټرا دا پروټینز چې دي دا تاسو ته پته ولګي دا زموږ سره پولیمرز دي مطلب دا زموږ سره لارج یونټس دي صحیح ده نو دا زموږ سره ډایرکټ چې دی هغه بلډ ته نشي ابزارب کېدی نو زموږ ډایجسټیو ټریکټ چې دی هغه دا کنورټ کی ستا دا کنورټ کی امینو ایسیډس ته ستا کنورټ کی امینو ایسیډس ته صحیح ده بلډ ته دا بیا ابزارب شي صحیح ده او په باډي کې دا بیا واپس چې دی د دې پروټین د دې امینو ایسیډ یو بل سره بیا کمباین شي د دې نه بیا څه جوړ شي بیا تی جوړ شي پروټینز او دغه پروټینز چې دی دا بیا په مختلف باډي فنکشنز کې لکه فار ایگزامپل زمو سره شو گروت یا ریپیر صحیح اټسټرا پاګه کې دا بیا څه کیږي دا زمو سره یوز کیږي صحیح اس کا فار ایگزامپل دا فنکشن په باره کې خبره وکړو نو زمو سره پروټینز چې دی تاسو آلریډی پته ولګي دا پروټینز چې دی دا زمو سره موست ابنډنٹ ارګینیک مالیکولز دی په باډي کې صحیح ده او ډیر زیات امپورټنٹ هو دی یو خو ثابتونه اهمه فائده دی دا زمو سره ټی از ا سورس اف انرژي د انرژي یو میجر سورس دی کله چې یو ګرام پروټینز صحیح ده دا زمو سره کمپلیټلی اکسیډایز شي صحیح ده نو دا موږ له سمره انرژي راکې 4 کیلو کیلریز انرژي راکې بل زمو سره پروټین چې دی سټرکچرل بینډینګ material sahida of various body structures for example cytoplasm ke zamu sara cell proteins cellular membrane cell membrane che de da zamu sara proteins na jode proteins kam proteins che pa cell membrane ke de age ta soy age to lipo proteins da ga shanti zamu sara body structures sho for example hair sho nail sho da shanti hooves sho etc da de khas qisma proteins na jode aga proteins ta sunum bai keratin no protein che de da we mukhtalif body structures che de aga sakai jodai sahi bal zamu sara proteins it also help in contraction and relaxation of muscles sahi muscles contraction or relaxation che de zamusara proteins de pa muscles ke actin and myosin sahi da actin and myosin sahi da zamusara sakai da zamusara
کنٹریکشن کې چې دی هغه مدد کوي. صحیح ده. نور د دې نه مایکروفیلمنٹس مایکروټوبیولس چې دی هغه زموږ سره په کنټریکشن او ریلیکسیشن کې څه کوي؟ مدد کوي. بل زموږ سره دا دغه چې دی پروټینس لکه فار ایگزامپل هیموګلوبین شو. صحیح ده. هیموګلوبین چې دی د زموږ سره څه دي؟ پروټینس دي. دا زموږ سره په څه کې مدد کوي؟ په ټرانسپورټ آف اکسیجن کې مدد کوي. اکسیجن چې دی په باډي کې تقریبا 97% چې دی اکسیجن دا میلاو شي د څه سره؟ د هیموګلوبین سره. دا څه جوړ کړي؟ دا جوړ کړي اکسی هیموګلوبین. څه جوړ کړي؟ اکسی هیموګلوبین. او دا اکسی هیموګلوبین چې دی په باډي کې مطلب اکسیجن 99% هیموګلوبین ټرانسپورټ کوي. هیموګلوبین څه شی دی؟ هیموګلوبین زموږ سره پروټینز دي. بل زموږ سره آل انزایمز چې دي. صحیح ده. آل انزایمز دی آر پروټین ان نیچر. ثابت انزایمز چې دي دا پروټین دي ایکسپټ رایبوزایم. رایبوزایم چې دی هغه زموږ سره څه شی دی؟ رایبوزایم زموږ سره آر این اے دی. او انزایمز چې دي دا ډېر زیات امپورټنټ دي. بایولوجیکل کیټلسټ دي. مطلب دی زموږ سره سپیډ آف بایوکیمیکل ریئکشن. یو بایولوجیکل یا بایوکیمیکل ریئکشن چې دی هغه دی څه کوي؟ سپیډ اپ کوي. نو د دې وجې نه پروټینز انزایمز امپورټنټ دي. او انزایمز د څنګه جوړ دي؟ پروټینز نه. بل زموږ سره مختلف هارمونز چې دي آر آلسو پروټینز ان نیچر. او هارمونز چې دی باډي فنکشن د هغې په څه کې مدد کوي؟ په ریګولیشن کې مدد کوي. بل زموږ سره امیونیټي چې ده هغه باډي ته پرووایډ کوي. صحیح ده. بل زموږ سره بلډ کلاټنګ چې دی لکه فار ایگزامپل فیبرینوجن شو. څه شی؟ فیبرونوجن چې دی دا زموږ سره پروټین دی. دا په څه کې مدد کوي؟ دا زموږ سره په بلډ کلاټینګ کې مدد کوي. ټاپک چې دی پروټین سمپل هو دی، انټرسټنګ هو دی. تاسو وګورئ څه پرابلم یې، خپل کوېسچنس چې دی بیا اوکي. تھینک یو فار واچنګ. بسم الله الرحمن الرحیم. بیالوجی کلاس 9th چپټر 8 اینڈ لیکچر نمبر 10. اسٹوڈنٹس ٹوڈے ٹاپک از پروٹینز. تین پریویس لیکچر کې تاسو ته خبره سٹارٹ شوې وه دا کمپوننٹس آف ہیومن فوڈ. هغه کې یو کمپوننٹ تاسو ته کاربوہائیڈریٹس په ډیټیل باندې شو. نیکسٹ کمپوننٹ زموږ سره دی پروټین. پروټین چې دی زموږ سره اٹ از اے گریک ورڈ. یو گریک ورڈ دی. صحیح. مطلب یې څه دی؟ مطلب یې دی پرائمری، یا مطلب یې دی آف فسٹ رینکنگ. صحیح. یا آف فسٹ امپورٹینس. آف فسٹ امپورٹینس. صحیح. نو پروٹین زموږ سره گریک ورڈ دی. مطلب یې دی پرائمری یا فسٹ رینکنگ آف فسٹ امپورٹینس. پروٹینس چې دی زموږ سره دیز آر دا ابنڈنٹ فسٹ ابنڈنٹ آرگینک مالیکیول آف سیل اور باڈی. صحیح. د سیل یا د باڈی د ثابتونه فسٹ ابنڈنٹ مالیکیولس چې دي آرگینک مالیکیولس هغه څه دي؟ هغه زموږ سره پروټینز دي. وس پروټین څه شی دی؟ پروټین زموږ سره دیز آر دا پالیمرز آف مانومرز. صحیح. پروټینز چې دي دا زموږ سره پالیمرز دي د څه شي؟ د مانومرز. یا تاسو ویلی شئ پروټینز دیز آر دی مایکرو مالیکیولز. مایکرو مالیکیولز آف مایکرو مالیکیولز. صحیح. مایکرو مالیکیولز دی دا مایکرو مالیکیول. یا تاسو ویلی شئ زموږ سره دیز آر دا پالیمرز آف مانومرز. دا پالیمرز دی دا مانومرز. یا دیز آر دی لارج یونٹس. صحیح. آف سمال یونٹس. صحیح. د پالیمرز مطلب څه دی؟ پالیمرز مطلب دی زموږ سره لارج یونٹس. او مانومرز مطلب څه دی؟ مانومرز مطلب دی زموږ سره سمال یونٹس. صحیح. نو مطلب د خبرې څه دی؟ مطلب د خبرې دا دی زموږ سره مانومرز راغونډ شي، دا زموږ سره څه جوړی؟ پالیمرز جوړی. وس په مایکرو مالیکیولز راغونډ شي، دا زموږ سره مایکرو مالیکیولز جوړی. سمال یونٹس زموږ سره کمباین شي، دا څه جوړی؟ لارج یونٹس جوړی. وس دا پروټینز چې د څه کمسیز پالیمرز دی. صحیح. پالیمرز خو دلته زموږ سره څه شو؟ پالیمر زموږ سره شو پروټین. څه شو؟ پروټین. خو مانیمر څه شی دی؟ مانومر زموږ سره دی. مانیمر زموږ سره دی امینو ایسیډ. صحیح. نو تاسو ویلی شئ زموږ سره پروټینز آر دی پالیمرز آف مانومرز. صحیح. کال یا سچ دیٹ. صحیح. یا دیٹ از امینو ایسیڈ. یا پروٹینز آر دی مائکرو مالیکیولس کمپوزڈ آف اسمال یونٹس. صحیح. کمپوزڈ کالڈ امینو ایسیڈس. پروٹین زموږ سره مائکرو مالیکیولس دی، لارج مالیکیولس دی، اسمال یونٹس مانومرز نه جوړ دی. هغې ته سنم وایي، هغې ته وایي امینو ایسیڈس. صحیح. او دا امینو ایسیڈس چې دی دے آر ان ټرن کمپوزڈ آف کاربن. دا مانومرز د څه نه جوړ دي؟ مانومرز زموږ سره جوړ دي د کاربن، هایډروجن، اکسیجن، نایټروجن. صحیح. او دا سلفر چې دی دا ما په ریډ کلر باندې لیکلی. د دې خبرې مطلب دا دی اینڈ سم ټایمز دلته مې ولیکو سره سم ټایمز
سلفر صحیح ده په هر پروتین کې به سلفر نه وي سلفر چې دی دا صرف په بعضې پروټینز کې نو امینو ایسیډ کمپوز دی په څه باندې په کاربن هایډروجن اکسیجن نایټروجن اینڈ سم ټایم سلفر کلیئر شوه اوس دې خو وګورئ زموږ سره امینو ایسیډس چې دي دی کمبائن ټوګیدر اینڈ دی پام پروټینز دې خو وګورئ فار ایگزامپل امینو ایسیډ پلس امینو ایسیڈ پلس امینو ایسیڈ دس ډیر زیات امینو ایسیڈز یا دې ته تاسو ویلی شئ مانومرز یا ورته تاسو ویلی شئ سمال یونٹس صحیح دا زموږ سره راغونډ شي دا زموږ سره څه جوړ کړي زموږ سره جوړ کړي پالیمرز صحیح یا مایکرو مالیکولز یا لارج سب یونٹس جوړ کړي هغې ته څه نوم وایي هغې ته وایي پروټینز کلیئر شوه دا خبره اوس زموږ سره د یو امینو ایسیډ او د بل امینو ایسیډ په منځ کې چې کم بانډ جوړیږي هغې ته څه نوم وایي هغې ته وایي پیپټایډ بانډ څه ورته وایي پیپټایډ بانډ کلیئر شوه دا خبره اوس زموږ سره د امینو ایسیډ څه شی دی نو امینو ایسیډ چې دی زموږ سره اټ از کمپوزډ آف فور ګروپس دی زموږ سره په فور ګروپس باندې دی صحیح کنسیسټ وي په هغې کې یو زموږ سره دی امینو ګروپ بل زموږ سره دی کاربوکزایل ګروپ بل زموږ سره دی الکایل ګروپ او بل زموږ سره دی هایډروجن ایټم کلیئر شوه امینو ګروپ زموږ سره دی این ایچ ټو کاربوکزایل ګروپ زموږ سره دی سی ډبل او ایچ الکایل ګروپ زموږ سره دی آر صحیح او هایډروجن زموږ سره ایچ صحیح دا اوس دا فور ګروپس چې دی دا زموږ سره یو کاربن ته اټیچ هغه کاربن ته نوم وایي الپا کاربن یا ورته وایي کایرل کاربن صحیح او یا ورته وایي سنټرل کاربن صحیح درې نمونه دي الپا کاربن کایرل کاربن اینڈ سنټرل کاربن دا زموږ سره امینو ګروپ شو دا کاربوکزایل ګروپ شو صحیح دا زموږ سره الکایل ګروپ شو دا زموږ سره هایډروجن دا سلور واڼه چې دا یو سنټرل کاربن ته اټیچ هغې ته وایي الپا کاربن کاربل کایرل کاربن یا ورته وایي سنټرل کاربن کلیئر شو دا خبره اوس زموږ سره په دې امینو ایسیډس کې سلور ګروپس دي خو په دې کې زموږ سره این ایچ ټو صحیح مطلب زموږ سره امینو ګروپ دغه شانتي کاربوکزایل ګروپ او هایډروجن ګروپ چې دی صحیح هایډروجن ایټم دیز آر کانسټنٹ ګروپس دا زموږ سره کانسټنٹ دي مطلب دے ڈو ناٹ چینج دا زموږ سره چینج کیږي نو صحیح خو دا الکایل ګروپ چې دی دا زموږ سره ویریبل ګروپ دی مطلب دا دی زموږ سره څه کیږي دی زموږ سره چینج کیږي نو ډیو ټو دس الکایل ګروپ صحیح امینو ایسیډز آر اف 20 ټایپس امینو ایسیډ په څو قسمه دي په 20 ټایپس دي د امینو ایسیډ ایم سی کیوز لپاره به دا خبره یاد ساتئ چې زموږ سره امینو ایسیډ په دا دی 20 ټایپس دي او دا د څه د وجې نه دي دا زموږ سره د دې آر ګروپ د وجې نه دي اوس ګورئ که فار ایگزامپل زموږ سره آر سو آر فار ایگزامپل زموږ سره ایچ او صحیح دی امینو ایسیډ سټرکچر ته وګورئ که فار ایگزامپل آر زموږ سره سو ایچ او ایچ صحیح ده نو دې امینو ایسیډ ته اوس د هر یو امینو ایسیډ 20 امینو ایسیډ دی د هر یو امینو ایسیډ ځانه جدا جدا نوم دی که فار ایگزامپل آر ایچ او نو د دې امینو ایسیډ به بیا څه نوم وي دې امینو ایسیډ ته به بیا نوم وایي ګلایسین اوس که فار ایگزامپل د دې آر په ځای باندې زموږ سره سو د آر په ځای باندې زموږ سره وو سی ایچ تھری صحیح ده نو د دې امینو ایسیډ به بیا څه نوم وي د دې امینو ایسیډ به بیا نوم وي ایلنین څه به نوم وي ایلنین کلیئر شو دا خبره دلته ما تاسو ته لیکلې دی خو وګورئ که فار ایگزامپل آر ایچ او نو امینو ایسیڈ ببیا کمی ہوئی گلائسین کا فار ایگزامپل آر سی ایچ تھری امینو ایسیڈ ببیا سی زموږ سره ایلنین کلیئر شوه اوس زموږ سره دا پروټینز چې دي د دې سورسز څه دي سورسز آف پروټینز نو دوه قسمه سورسز دي یو زموږ سره دي پلانټ سورسز بل زموږ سره دي انیمل سورسز پلانټ سورسز کې زموږ سره راتلی شي بینز دغه شانتي پلسز سیریلز ډرای فروټس ویجیټیبلز اټسیټرا دیز آر د ویریس سورسز آف پروټینز اینڈ پلانٹس انیمل سورسز انکلوډز چیز ملک فش مٹن بیف اټسیټرا صحیح دا زموږ سره څه دي دا زموږ سره انیمل سورسز دي اوس دا پروټین څنګه یوز کیږي نو دی خو ګورئ فار ایگزامپل فوډ چې دی دا مونږ سکو فوډ فار ایگزامپل مونږ وخوړو نو په دې فوډس کې زموږ سره څه دي په دې فوډس کې زموږ سره پروټینز دي په دې کې زموږ سره کاربوهایډریټس دي کې زموږ سره لیپیډس دي اټسیټرا دا پروټینز چې دي دا تاسو ته پته ولګي دا زموږ سره پالیمرز دي مطلب دا زموږ سره لارج یونټس دي صحیح ده نو دا زموږ سره ډایرکټ چې دی هغه بلډ ته نشي ابزارب کېدی نو زموږ ډایجسټیو ټریک چې دی هغه دا کنورټ کی څه ته دا کنورټ کی امینو ایسیډس ته څه ته کنورټ کی امینو ایسیډس ته صحیح ده بلډ ته دا بیا ابزارب شي صحیح ده او په باډي کې دا بیا واپس چې دی د دې پروټین د دې امینو ایسیډ یو بل سره بیا کمباین شي د دې نه بیا څه جوړ شي بیا تی جوړ شي پروټینز او دغه پروټینز چې دی دا بیا په مختلف باډي فنکشنز کې لکه فار ایگزامپل زموږ سره شو گروتھ یا ریپیر صحیح اټسیټرا پاګه کې دا بیا څه کیږي دا زموږ سره یوز کیږي صحیح
اسکه فار ایگزامپل د فنکشن په باره کې خبره وکړو نو زموږ سره پروټینز چې دي تاسو آلریډي پته ولګي د پروټینز چې دي دا زموږ سره موست ابنډنت ارګینیک مالیکولز دی په باډي کې صحیح ده او ډیر زیات امپورټنت هو دي یو خو ثابتونه اهمه فایده ده دی دا زموږ سره ټیز ا سورس اف انرژي د انرژي یو میجر سورس ته کله چې یو ګرام پروټین صحیح ده دا زموږ سره کمپلیټلی اکسیډایز شي صحیح ده نو دا موږ له څومره انرژي راکوي 4 کیلو کیلریز انرژي راکوي بل زموږ سره پروټین چې دی ټ سټرکچرل بینډینګ material sahida of various body structures for example cytoplasm ke zamusar cell proteins cellular membrane cell membrane che de da zamusar da proteins na jode proteins kam proteins che pa cell membrane ke de age ta soy age to lipo proteins da ga shanti zamusar body structures sho for example hair sho nail sho da shanti hooves sho etc da de yo khas qisma proteins na jode aga proteins ta sunu bai keratin no protein che de da we mukhtalif body structures che de aga sakai jode sahi bal zamusar proteins it also help in contraction and relaxation of muscles sahi muscles contraction aur relaxation che de zamusara proteins de pa muscles ke actin and myosin sahi da actin and myosin sahi da zamusara sakai da zamusara کنٹریکشن کې چې دی هغه مدد کوي صحیح ده نور د دین مایکروفیلمنٹس مایکروټوبیولز چې دی هغه زمو سره په کنٹریکشن او ریلکسیشن کې سکه مدد کوي بل زمو سره دا دغه چې دی پروټینز لکه فار ایگزامپل هیموګلوبین شو صحیح ده هیموګلوبین چې دی د زمو سره سدي پروټینز دي دا زمو سره په سکه مدد کوي په ترانسپورټ اف اکسیجن کې مدد کوي اکسیجن چې دی په باډي کې تقریبا 97% چې دی اکسیجن دا ملاوي شي د سره د هیموګلوبین سره د سجول کې دا جوړ کې اکسی هیموګلوبین ګلوبین سجول کې اکسی هیموګلوبین او دا اکسی هیموګلوبین چې دی په باډي کې مطلب اکسیجن 99% هیموګلوبین ترانسپورټ کوي هیموګلوبین څه شي دی هیموګلوبین زموږ سره پروټینز دي بل زموږ سره آل انزایمز چې دي صحیح ده آل انزایمز دي ار پروټین ان نیچر ثابت انزایمز چې دي دا پروټین دي ایکسپټ رایبوزایم رایبوزایم چې دی هغه زموږ سره څه شي دی رایبوزایم زموږ سره آر ان ا دی او انزایمز چې دي دا ډیر زیات امپورټنت دي بایولوژیکل کیټالیسټ دي مطلب دی زموږ سره سپیډ اپ بایوکیمیکل ریاکشن یو بایولوژیکل یا بایوکیمیکل ریاکشن چې دی هغه سکای سپیډ اپ کینو د دې وجنه پروټینز انزایمز امپورټنت دی انزایمز د سنه جوړ دی پروټینز دا بل زمو سره مختلف هارمونز چې دی دی ار السو پروټینز ان نیچر او هارمونز چې دی باډي فنکشن دا لري په سکه مدد کوي په ریګولیشن کې مدد کوي بل زمو سره ایمیونټی چې دا هغه باډي ته پروواید کوي صحیح دی بل زمو سره بلډ کلاټینګ چې دی لکه فار ایگزامپل فیبرینوجن شو سشه فیبری نوجن فیبرونوجن چې د زمو سره پروتین دی دا پسې کې مدد کوي د زمو سره په بلډ کلاټینګ کې مدد کوي ټاپک چې دی پروتین سیمپل هو دی انټرېسټینګ هو دی تاسو وګورئ څه پرابلم خپل کوېسچنز چې دی بیا اوکې ټانکیو فار واچینګ